بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو آئی ویس لرنرز د خیبر پختونخوا ٹیکس بک بورڈ پشاور جنرل نالج گریڈ فرسٹ کلاس اسٹوڈنٹانو یا معشمانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن بیسڈ آن کریکولم 2020. نن بمونگ بدی ویڈیو کی دا جنرل نالج گریڈ فرسٹ کلاس کم چیپٹر نمبر 4 چلے دا آگے اول حصہ منگا ویلی وا او دوے ما حصہ بنن وایو سہی دا پارٹ 2 چی کما دے نو رازے چی سٹارٹ. دا ما سره د هغې دیزه پورې مونږ ویلو تقریبا مونږ دیزه پورې ویلو لاست ویډیو کې. راځو پیج نمبر 19 ته نن به دا واغیو صحیح ده. هڅه وایي دی کې ما سره مای فرینډز ته وایي میرے دوست صحیح ده. دا وګوره دا د هغه دوستي ملګري دي صحیح ده. راځو سټارټ اخلو. څه وایي آی هیو مینی فرینډز ان سکول اینڈ نیبرز. میرے بہت سے دوست ہیں اسکول میں اور پڑوسی میں صحیح تھا. نیبر سے تو وہی پڑوسی تھا گاونڈیان کم گاونڈیان چی اگے تو سو نیبر صحیح تھا. وہی میرے بہت سے دوست ہیں اسکول میں اور پڑوسی میں. وہی زمان ڈیر مرگری دی وہ اسکول کم او پو گاونڈ کم ہم زمان ڈیر مرگری دی صحیح تھا. دادا ہاں مرگری دی گورا بیا سو وی ریسپیکٹ اینڈ ہیلپ ایچ ادر. ہم احترام کرتے ہیں اور اس اور مدد کرتے ہیں ایک دوسرے کی صحیح نا. وہ منگا دا یوبل احترام ہم کو اور یوبل سرا مدد ہم کو صحیح نا. بیا سوئی مائی فرینڈز ہیو گڈ ہیبٹس. میرے دوستوں کی اچھی عادت ہے. زما د ملګرو چې کوم ښه عادتونه دي گڈ ہیبٹس ته وای اچھی عادت صحیح نا. نو ښه عادتونه کوم کوم دي ګور هغه دالی سوئی دے سٹڈی اینڈ پلے آن ٹائم. وہ وقت پر پلتے ہیں اور کھیلتے ہیں صحیح دا. وہی ہاغا پخپل ٹائم بانی خپل پڑھائی کئی اور خپل ٹائم بانی خپل لوبی کئی صحیح دا. مطلب بیٹھا ہے منع کئی دا پڑھائی خپل ٹائم وی اور دا لوبو خپل ٹائم وی. نو دا دا ہاغا گوڈ ہیبٹس دے صحیح دا کنا بچیا پدی پوئے گی کنا. بیا سو وی گورا دے ڈو ناٹ ٹیک اینی تھنگ وداؤٹ پرمیشن. وہی وہ اجازت کے بغیر کوئی چیز نہیں لیتے صحیح نا بچیا. پرمیشن سے تو وہی اجازت تھا. وہی ہاغا د اجازت نہ بغیر یو سیز ہم نہ رالی لگا چار سنگ ہی کرا اجازت بولا بچیا تاسو کو صحیح نا. اجازت اخلے کو یو سیز راخ لے یو سیز دی نو تاسو اجازت اخلے د مشر نہ د غنا صحیح نا. بے تبو سا یو سیز مرو چتا وہی ٹھیک دا بچیا. نو دا گڈ ہیبٹس تھی صحیح نا. دے بیا سو وی گورا دے کیپ دیم سیلفز اینڈ دا تھنگز اراؤنڈ دیم کلینر. وہ اپنے آپ کو اور اپنے ارد گرد کی چیزوں کو صاف رکھتے ہیں صحیح ہے. ہاغ خپل زان ہاؤ دخپل خواص چ نور سے سیزون دی ہاغم کو صفا ساتی خپل زان او نور سے سامان خواشا سے سامانی ہاغم ہو صفا ساتی صحیح ہے. صفائی خیال ساتی. بیا سو وی لو پاکستان ویری مچ. ہم پاکستان سے بہت پیار کرتے ہیں صحیح ہے. لفظ تا وی محبت تا ٹھیک شو. وی مونگا پاکستان سره ډیر پیار محبت کو صحیح ده کنه. خو شو بچی به دی پوری. بیا راځو نیکسټ به سری ګور سپیک اینڈ شیر. بوله اور شیر کرے صحیح ده. سو وی لیٹ اس ٹاک اباؤٹ یور فرینڈز. پیارے دوستو خوش آئیے اور اپنے دوستوں کے بارے میں بات کرتے ہیں صحیح ده. بوله اور شیر کرے. لیٹ اس ٹاک اباؤٹ یور فرینڈز. آئیے اپنے دوستوں کے بارے میں بات کرتے ہیں. راضی دخل و مرغر بارہ کی خبر کو صحیح تھا. لمبے سے وہی کردہ باکس ماں سرا کرے دا بہار معشوم بیل بیل ڈاک وہی صحیح تھا. دی ڈیش کی بات جس راضی ہاغ بلی کہی. لمبے سرے گورا مائی اسکول فرینڈ سو میرے اسکول کے دوست استاد اسکول چس مر کرے بھی ہاغا دنتا وہ لکھی صحیح تھا. علی بھی عمر بھی چہر سوی تاسو ہاغا دنتا نکلے شہی صحیح تھا بچیا. ہر یو مشوم بدا زال زال لکوی ٹھیک دا. بے مر پس سری گورا مائی سٹریٹس فرینڈز. میری گلی کے دوست استاد لارے کم ملگرے وی صحیح استاد کسی کم ملگرے وی استاد لارے کم ملگرے وی
د هغه نوم بدل تللی کی سید احمد او فواد جنید چې هر سوي هر څه تللی کی شه د هغه نوم سید بچیا درم ور پس دی بیا مای فرندز ګډ هابټس میرے دوست کے اچھی عادت ساد ملگری ساد ملگری چې کوم ښه عادت ته هغه بدلتا لیکي سیدا چې هر یو دی کنه مثلا ترو د ګاربیج ان د بن پورا کرکټ کو ډس بن میں ڈالو مطلب پورا کرکټ په ډس بن کې ورزول کوم ګنچی وی نو دا ښه هابټس ته کو ساد ملگری سره ګډ هابټس وی هغه دلتا تاسو لیکلی شئ ٹھیک دی بچیا دا ما سره پیج نمبر 19 رازو نیکسٹ پیج نمبر 20 تا دا ما سره دی پیج نمبر 20 دی کی سوی ما سره ګورا مای پیرنټس چایلډ هود میرے والدین کا بچپن صحیح دا پیرنټس ته وی والدین ته چایلډ هود ته وی بچپن دا صحیح دا زما د مور پلار والدین مور پلار د هغه بچپن دا وی ورکواله صحیح دا هغه سوی ګورا ډیر فرندز پیارې دوستو اور چایلډ هود از ډیفرنٹ فرام اور پیرنټس چایلډ هود گورا ہمارا بچپن ہمارے والدین کے بچپن سے مختلف ہے زمون وڑکوالے زمون د پلار او مور وڑکوالی نا مختلف تے ٹھیک شو بیا سوئی گورا آئی آسک مائی پیرنٹس اباؤٹ دیئر چائلڈ ہوڈ میں نے اپنے والدین سے ان کے بچپن کے بارے میں پوچھا صحیح ماں د خپل مور او پلار نا د ہاوی د بچپن د ہاوی د وڑکوالی بارے کی تپوس وکړو ابھی سو ویلی دے ٹولڈ می انہوں نے مجھے بتایا صحیح نا ٹولڈ سے تو بتانا تھا ابھی ماتا ویلی سی ویلی نو اسی چی ویلی اما سره دی باکس کی دی صحیح دا بلو باکس وګرا دی کی ما سره د هغوی خبره ده ٹھیک شو هغه سو ویا اور ٹائمز واز ویری مچ ڈیفرنٹ فرام یورز ہمارا زمانہ آپ سے بہت مختلف تھا صحیح نا ڈفرینٹ سے تو وہی مختلف تھا زموں کا زمانہ زموں چی کم وقت ہو ہاں بس تھا سنا ڈیر مختلف ہوا ڈیر بدل ہو صحیح نا کہنا بیا سو ان دوز ڈیز دیر ور نو سو مینی کارز صحیح نا ان دنوں اتنی زیادہ گارے یا گاڑیاں نہیں تھے صحیح نا پہاڑ اور رضو پہاڑ وقت کی ماسرا دومره زیات گاڑی او دا ډیر نو صحیح ده لکه د گاڑو وخت نو ډیر مخکینه وخت کنه لکه گاڑی ډیر کم بیا سوی موست اف د چلډرن یوز ټو گو آن فوټ اور آن بایسیکل ټو سکول اکثر بچے پیدل یا سائیکل پر سکول جاتے تھے صحیح ده وہی زیادہ تر ماشومان با چې سکول ته دنه پیدل بدلو یا با په بایسیکل باندې تلو صحیح ده لکه دا دومره مخکینه وخت ټیک شو دا گاڑی ماڑی نو نو دا بچ سکول ته تلو ماشومان نو دی با خپل پیدل تلو فوټ ستوي پاو پیدل ته صحیح ده او دا شان بایسیکل ټو سکول یا په سیکل باندې نو ټیک شو بیا سوې ګورا دیر واز ټلویزیون وذ اونلی 1 اور 2 چینلز وها صرف 1 یا 2 چینل کې سات ټلویزیون تا صحیح ده اغه ټایم سره صرف ټلویزیون وو خو هغه باندې بس صرف یو یا دو چینل راتلی ټیک شو کنه لکه دومره مخکینه دور صحیح ده ټلویزیون څه ته وی ټی وی ته صحیح ده لکه په لکه اوس خو ټی وی باندې زیات چینل راځي نو هغه ټایم کې ما سره یو یا دو چینل راتلی بیا سوي ګوره دیر ور نو موبایل فونز ان انټرنیټ وہ کوئی موبائل فون اور انٹرنیٹ نہیں تھا صحیح تھا ہر ٹائم کی نہ موبائل فون ہو موبائل بھی اور نہ انٹرنیٹ ہو صحیح تھا لکڑی مخکینے پخانے وقت ہو ٹھیک تھا کہنا گورا نیکسٹ سیدھی بیا بکس ور دا امپورٹنٹ سورس آف انفارمیشن کتاب معلومات کا اہم ذریعہ تھے صحیح تھا مطلب امپورٹنٹ سورس تو وہی اہم ذریعہ انفارمیشن سے تو وہی معلومات ہو کتاب چیو کتابونه چیو کنه دا واسه د معلوماتو یو اهم ذریعہ ولا که هر چا با کتابونه کتل صحیح ده کتابونه به ریډ کول نو دا د وی د معلوماتو یو اهم ذریعہ وا بیا سوې موستلی بک ریډینګ واز د فیورټ هوبی اف چلډرن زیاده تر کتاب پڑھنا بچو کا پسندیدہ مشغله تا صحیح ده زیاده تر ماشومان به کتاب ویلو او دا د هغوی پسندیدہ مشغله وا فیورٹ سے تو پسندیدہ ہو بھی سے تو مشغلہ یا شوق
صحیح ده، مطلب زیاتر ماشومان به دا کتابونه ریډ کول دا د هغوی یو پسندیده مشغله وه، صحیح ده، یو شوق یو، ټیک شو، پوهېږي بچیا. بیا سه وایي ګوره، دیر ور ناټ سو مېنی مشینز اینډ د ورک واز ډن بای هینډ، اتنی مشینیں نہیں تھے اور کام ہاتھ سے کیا جاتا تھا، ہاگا ٹائم سے دا مشینوں نے نو سیدہ بچیا نو کم کارونا چھو وہ ہاگا با دوی لاسو نو سرکو لکا اس کو زیادر کام منگا پا مشین سرکو، مختلف ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی راغلی دی نو دیدہ وجہ ہر یو چیز پا مشین سرکے گی، نو ہاگا ٹائم چھو ہاگا با دا مشینوں نے نو نو زیادر کارونا با دوی پا لاسو نو سرکو سیدہ دا دا ہاگی کم پیرنس چھ سویلی ہاگی دا خبره کوله، ٹھیک شو، خپل مزوی ته دا خبره وکړله، ٹھیک شو بچیا، بدی پوه شوې کنه. نیکسٹ وی سی ګوره ایکټیویټی، سرگرمی. آسک یور پیرنٹس آر اینی ادر ایلڈر پرسن اباؤٹ دیئر چائلڈ ہوڈ اینڈ شیئر ود یور کلاس فیلوز، اپنے والدین یا کسی دوسرے بزرگ سے ان کے بچپن کے بارے میں پوچھے اور اپنے کلاس فیلو کے ساتھ شیئر کرے، ٹھیک شو. یا دا وی کنه چې د خپل والدین مور او پلار نه یا دوسرے بزرگ کم غټ خلک دی، مشران دی، غټ مخکینی خلک دی، صحیح ده، هغوی نه د هغوی وړوکوالي باره کې تپوس وکړي چې هغوی تاسو ته څه معلومات درکوي، څه انفارمیشن درکوي، هغه انفارمیشن بیا کلاس کې ملګرو سره شیئر کړي چې هغوی هم پرې خبر شي. دا ما سره ایکټیویټي وه. نیکسټ وی سی دی ګوره بچیا، دا د ټیچنګ پوینټ، تدریسي نقطه. Tell students that giving respect to parents, teachers, and elder persons is very essential. Similarly, respect for friends and relatives is also our duty. طلبہ کو بتائے کہ والدین، اساتذہ اور بزرگوں کا احترام کرنا بہت ضروری ہے. اسی طرح دوستوں اور رشتہ داروں کا احترام بھی ہمارا فرض ہے، ٹھیک نا. وہ معشومان تو وہ آئے، اسٹوڈنٹان تو وہ آئے چې د والدینو، د مور او پلار، د رشان، د استادانو او د بزرګانو، مشرانو احترام او عزت په موږ ضروري دي. او دې سره سره زمونږ د رشتہ داران چې کوم دي، خپل خپلوان چې دي، او زمونږ دوستان چې کوم دي، زمونږ ملګري چې کوم دي، دا وی احترام هم زمونږ فرض دی، صحیح ده کنه. ٹھیک شو، دا ما سره ټیچنګ پوینټ کې ما سره دا ویلو، صحیح ده بچیا، پوه شوې. دا ما سره پیج نمبر 20 میترن تاسو ټول به دې پوښي وای، صحیح ده. دا چپټر نمبر 4 ما سره دلته ختم شو. ان شاء الله خوشاله شئ، آباد شئ، او نیکسټ ویډیو کې موږ کوم چپټر نمبر 5 چې دی هغه وایو، صحیح ده بچیا. چپټر نمبر 5 گیمز اینڈ رولز، ٹھیک ده. دې سره موږ لړه کې اجازه ته، د الله پامان.